درمانه تسکین مانیروال صاحب دغه انتخاب یو څو شعرونه چې په لومبي ځل مې لو شوي وو کومې ونې لاندې هلته کېناست یم فکر وړی لاس تر زنې لاندې او څه مې د ژوند پوښتنه کوې د هغه ښکلي مخ کې د وینځي ژوند څنګه تېرېږي د مېرمنې لاندې زه خو زه خیر دی ته هم مخکې غوندې پاتې نه دواړه دلیږو د حالاتو د میچنې لاندې تسکینه داسې اذیت سره احساس مخ کړمه هم مې د پاس غني راښکې شي هم مې غني لاندې د تسکین صاحب دغه شعرونه چې چاپیر چې څه کېږي یم فکر وړي چې اسرافیل ولې شپېلی نه وهي ما نه رنګینه شاعري مه غواړئ د مړي کور کې څوک توری نه وهي او دغه هم ویلي چې حالاتو راکو که بخت راکو هر څه چې وګزارې سخت راکو او ربه مننه ده ستا ډېره ډېره جیب دې خالي او زړه دې مست راکو ما وی دنیا سره به جنګ کومه ما له خو یو سړي شکست راکو خو بس چې یو ځل یې خپېمان وینم د وخت مالکه که دې وخت راکو پتنګ خولاړ بر لمبه شو بس یې پاتې شوې تسکین لالا تسکین لالا شعر دی پتنګ خولاړ بر لمبه شو بس یې پاتې شوې د تماشبینو په خولې تشې تبصرې پاتې شوې او فقیر چې ډېر غوسه شي ځان له بس څپېړه ورکړي مونږ بېوسو سره هم تشې خیرې پاتې شوې او څومره کګرې پې تړلې څومره ناز دی وپې تسکینه څنګه لوی لار کې بې سرې پاتې خو دغه شعرونه هم دي چې ستا تلاش کې روک ستا فکر وړی یم جانانه کم خوا به دې ګورم ستړی ستړی یم جانانه وخت چې مې په هر طرف وړي د مجبورۍ به ځم زه خو د اوبو په سر خسنی یم جانانه هغه چې ژوند په هر قدم رنګینه کړی و هغه تسکینوس ژوندو کې مړی یم جانانه یارانه لاړه را روي سلام ته ورسېده کیسه د مینې وه بس خپل انجام ته ورسېده او هغه خبره وه چې زه او ته پې پوه سره هوا یې وکړه یاره خاص او عام ته ورسېده چې د منونو خاورو لاندې شم نو وبه وایم چې قافله د ستړي ژوند مرام ته ورسېده ګناهګار دواړه و د مینې په ګناه کې اشنا سزا یوازې ما تسکین بدنام ته ورسېده بی مروته او بی پته یاره چرته یې نه دی لګي پته یاره او عمر له دا یوه خبره بس دی چې درته نیم ملامته یاره او نیغ درته ګورم زما سترګې وځي سټ دې شمات چې ګورې ښکته یاره او لکه دیوال درته ولاړ دی تسکین سا یې وتلي د صورته یاره او ما ته به دغه خبره تصویر درته ولاړ لکه تصویر دغه خبره به راته درمانه کوله وي چې دغه زما په اتم کلاس کې ومه او چې دا زما ړومبی غزل دی دا زما ړومبي شعرونه د کوشش کوم چې د هغه راته څو شعرونه رایاد شي چې د سبا ستوري یې راوخېجه تیارې لرې کا خبر د یار راوړه نسیمه شوګیرې لرې کا د یو نازک ښکلي اشنا په مینه مه شموله زینار د یار غاړې ته واچوه تسپې لرې کا لذت پکې چې د اشنا د پستو شونډو نه وي ساقي ارام شه دا شراب دغه پیالې لرې کا تسکین بې اوره سوځوي ولې بې غوره یاره ښکلي راشه نورې زړه نه وسوسې لرې کا او تسکین لاله دغه شعرونه چې ان تر صبح دم جاړم زه لکه شبنم جاړم او هسې نه رسوا شي ته پټ د خلکو کم جاړم ته به خفه نه خو تا پسې صنم جاړم او ستا دې شي اختر نصیب زه به محرم جاړم خو دا د ژوندون ستړې لار زه په هر قدم جاړم اوس هم یم غمګین تسکین اوس هم د یار غم جاړم دغه یې نوي شعرونه و درمانه چې یره مې په زړه کې د خدای پرېوته ځکه مې د لاسو پیالی پرېوته دا تصویر به کم مصور نه کشکي چانه په تنور کې ډوډۍ پرېوته تیر وته او ترنده واپس شوله لار کې ته د غوږو والی پرېوته ګړس شو په اسمان کې تندر وغورځېد او ولوېده د جالې مرغۍ پرېوته دا تسکینه څه چل پتا شوی دی دا څه بلا ستا په ځوانۍ پرېوته